दुरूद शरीफ वाई। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दा नवे बाब शुरू शो तस्वीरानो द फोटोआनो पे बारे के बाबु तहरीम तस्वीर हयवान फ़ी बिसातिन अव हजरिन अव सौबिन अव दिरहमिन अव मुखद्दतिन अव दीनारिन अव विसादतिन वगैर ज़ालिका। कोई पे बिस्तरा बांधी या पे कानी बांधी या दिरहम और दीनार बांधी या पे तकिया मुतका बांधी द जानदार द सादार द सा वाला चीज़ तस्वीर जोड़ुल मन दी, हराम दी। व तहरीम इत्तिखाज़ सूरती फ़ी हाइतिन और दगशान प दीवाल बांधी तस्वीर जोड़ुल हराम दी। व सतरिन और प पर्दा बांधी प छत बांधी व अमामतिन और प पगड़ी बांधी व सौबिन और प कपड़ा बांधी व नहविहा वगैरह चीज़ों बांधी तस्वीर जोड़ुल हराम दी। वल अम्र बि इतलाफ़ सुवर और मुसलमानानु ता द अल्लाह रसूल द तरफ न हुक्म दे द तस्वीरानु द मिटाउल दौरानु तस्वीर हराम दे। प बिस्तरा वी क पकानी वी क प दिरहम रुपो पे सो बांधी वी क प मुतका वी क प दीवाल प छत प पर्दा प पगड़ी प कपड़ा वगैरह बांधी तस्वीर जोड़ोल हराम दे। और द टोल तस्वीरों पे हक ला हुक्म दे च तस्वीरों दी मिटाऊ करलेश वरान करलेश। और जमुंग दे दौर के जैसे तस्वीरों द जोड़ोल कम आजाब दे अस्तगफिरुल्लाह। नेकान नेकान खलक हम पकी गिरफ्तार दी। 1678 नंबर हदीस देशपाड़ा सवा अत अवयम आन इब्न उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा जमुंग सरदार सैयदुना हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा ने रिवायत थे अल्लाह पाक दे राजी शी अल्लाह पाक दे दखपल जान नाराजी की अल्लाह पाक दे जमास्ता द टूल उम्मत द तरफ न बेहतरी बदली वर की अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क़ाल कि पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई दी इन्नल्लज़ीना यस्नऊना हाज़िहि सुवरा बेशक कम खलक ची तस्वीर न जोड़ई युअज़्ज़बूना यौमल क़ियामती क़यामत पोरस बदवी ता अज़ाब वर को लेकीगी। युक़ालु लहुम दुई तबवेलेशी अहयू मा खलक़तुम कम तस्वीर न चिता सु जुड़कड़ी दी शाबैदी की रूह वा चवैदा ज्वंदी कई। मुत्तफ़क़ुन अलैहि दा हदीस मुत्तफ़क़ुन अलैहि दे इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह किताबुल लिबास बाब आज़ाबिल मुसव्विरीन यौमल क़ियामती दे बाब के ज़िक्र करे दे। इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह किताबुल लिबास बाब ला तदखुलुल मलाइकतु बैतन फ़ीही कल्बुन दा बाब के ज़िक्र करे दे। इमाम नसाई हम दा हदीस सुनन नसाई शरीफ के ज़िक्र करे दे। नबी अलैहिस्सलाम फरमाइल चिकम कसान तस्वीरुना उबासी तस्वीरुना जोड़ई नदी तबा द क़यामत पोरस आज़ाब वर को लेकी। उलमा किराम फरमाई कदा तस्वीर पदीनियत जोड़ई चेज़हम अल्लाह मखलूक पैदा कई और गज़म मखलूक जोड़ो मा नुदा से कस हो काफिर दे कि पदीनियत बांधी तस्वीर जोड़ई चे अल्लाह मखलूक पैदा कई और गज़म द अल्लाह गुनता मखलूक जोड़ो मा बिया हो चिदा नियति का ना नुदा काफिर दे और चिदा नियति नी और तस्वीर जोड़ई नुदा कस बिया फासिक दे फासिक वे लेकी गिल्ली गुनाहगार था। और तस्वीर न मुराद द सादार सीस तस्वीर दे चिपकम सीस किसानी लका वनशवा सुख सेंद्री जोड़ई का ना और यो बिल्डिंग शो इमारत शो दागी तस्वीर जोड़ई पगो तो जोड़ई और कवर लौबासी दगशान द सीन द दरियाब द आबशार तस्वीर जोड़ई नागा जोड़ुल जायज़ दी। दो जुमला नबी अलैहिस्सलाम दे हदीस शरीफ क्यों फरमाइला युक़ालु लहुम अहयू मा खलक़तुम दुई तबवेले शी चिता सुकम तस्वीरुना जुड़कड़ी दी कि सा वाचवई रूह वर के वाचवई शाबदा ज्वंदी कई ज़का ची दुई हम आगा अमल करे दे कम चे अल्लाह ताला की अल्लाह ताला को ची यो शक्ल और सूरत जुड़ की नाई की रूह हम अचई और दो वर की रूह न दे चोले नो तब क़यामत की हुए शाबा का ना जोर का उस पर की रूह हम वाचवा और ज़ाहिर खबर अदा ची रूह को पकी दे चोले निशी देवा जिन बदला अज़ाब वर को लेकी
دا خبره په خپل ځای باندې منودې شوې ده چې ایماندار د کمی ګناه په وجه باندې دوزخ ته لاړ شي، الله دې دوزخ نه بچ کړي. کړي ګناهونه دې راته الله معاف کړي او راتلونکي وخت کې دې د هر قسم ګناه نه هغه د تصویرونو ګناه او که نور ګناهونه الله پاک دې موږ خپل فضل سره خپل رحم سره بچ کړي. د ګناه په وجه کوم ایماندار دوزخ ته تللی نو د ایمان په برکت باندې به یو ورځ د جهنم نه روزي. په دې حدیث شریف کې د مصورینو دپاره تصویر جوړونکو خلکو دپاره سخت وعید د سخت سزا او د سخت عذاب دمکی ویلې شوې ده. الله پاک دې د دې عذاب نه موږ او تاسو ساتي. د مانځه سبق دعای قنوت ته ونؤمن بک دا ټکی ویلو او موږ ایمان یقین لرو پتا باندې اے الله. په الله باندې د ایمان لرلو څه مطلب دی؟ الله پاک شته. څنګه؟ د الله وجود منل. دنیا کې اوس هم داسې خلک شته دی خدای والی ملحدین او دهریان، هغوی د الله پاک وجود د سره نه مني، وي الله پاک نشته، نعوذ بالله. نو په الله باندې د ایمان مطلب څه دی؟ الله پاک وجود شته دی. او بیا به دا خبره یقین کې ساتو کنه چې الله پاک ایک یو دی. په الله ایمان دی کنه، نو په الله د ایمان څه مطلب دی؟ الله پاک ایک یو دی او الله پاک هر څه کولی شي. الله پاک هر څه کولی شي. د الله پاک قدرت دی په هر څیز باندې. او که داسې یاد کې خواري ده نه کېدی شي. الله پاک واجب الوجود دی، الله پاک قادر مطلق دی، الله پاک خالق کل دی، الله پاک مالک الملک دی، الله پاک علیم کل دی. نو دا خو به ډېره توره وکړي. او ګوره دې مقصد دپاره موږ د دنیا کې پیدا شوي یو. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. صحابي ترجمه کوي، تفسیر کوي الا لیعرفون. دې دپاره مې انسان او پیری پیدا کړی دی چې ما وپېژني. نو د الله پاک پیژنګلو څه ده؟ دغه ده چې الله واجب الوجود دی، الله پاک قادر مطلق دی، الله پاک خالق کل دی، الله پاک مالک الملک دی، الله پاک علیم کل دی. او زمونږ د تبلیغ مشرانو مونږه بې تعلیم او ساده خلکو ته د الله د معرفت لار داسې اسانه کړې ده. وایي داسې وایي چې الله پاک خالق دی، الله پاک مالک دی، الله پاک رازق دی. دا هم د الله پاک پیژنګلو ده. نو ونؤمن بک، مونږه پتا باندې ایمان لرو اے الله. ونتوکل علیک، او توکل کو پتا باندې. بروسا، توکل، اعتماد، تکیه، اډانا څه معنی چې کوي د توکل دا معنی دي. خو بیا په توکل معنا ځان پوي کوه. یو تعتل دی او یو توکل دی. ګرانټ کې نه دي خو لږ پام غواړي. نو تعتل دی ته وایي چې دا اسباب بیخي چوټي کې پرېږدي، دا حرام دي او دا بې دیني ده. مطلب دا تګې ما اوبه شته دی او راخلم نه، بس ماله به الله تنده ماته یو ګوتې نه ورتېرومه بوله. دې ته تعتل وایي. صحابي رالو، نبی علیہ السلام نے تپوس کو، وی جی څاروی مې دی که نه، جومات ته ننوځم نو دا اوښله د خپه وتړم او بیا په الله توکل وکړم، او که اوښله د خپه آزاده پرېږدم او بیا په الله توکل وکړم. پوه شو که نه؟ او زمونږ اوس خان نه دي، څه شی دي مونږ سره؟ سیکل دی، موټر سیکل دی، رکشه ده، موټر دی، بس دی، لاری ده. نو دا چې یو ځای کې د روډ په غاړه یا یو ځای کې ودرو نو دا به څه کوو؟ دا به لاک کوو، دا به بندو. او د هغې نه بعد به د دې د حفاظت بروسه په چا ساتو چې څوک به یې راله بچ کوي؟ الله. نو یو تعتل دی او یو توکل دی. دې کې لږ باریک فرق دی چې کله مونږ بیان کې اورو، تبلیغ والا حضراتو نه بیان اورو، پیرانو صاحبانو نه بیان اورو، مجاهدینو نه اورو بیان، علماو مفتیانو نه اورو، نو زمونږ ذهن کې دا خبره راشي چې ګینې دې مونږ ته وایي چې دا هر څه پرېږدئ او بس لاس په لاس کښېنئ او په خدای باندې توکل وکړئ. دا دې ته توکل نه وایي. اسباب به اختیاروم او بروسه به مې بیا پچای. اوس به مونږ او تاسو خپل خواری محنت پسې وځو او بروسه به م پچای چې رزق او روزي به څوک راکوي؟ نه، د پټي مټي کې او د دکان کې او د دفتر کې نه ده رزق، دا خو لار ده. رزق خو اسمان کې دی، په دې لاره به راله الله راکوي. یو تعتل دی، اسباب چوټي کول، او یو توکل دی، اسباب اختیار کی او بروسه پچای په الله باندې. ذهن خو صاف شو که نه؟ چې دا خبره پکې بیا را نشي چې چېرته کې مونږ بیان وورو د توکل او د بروسې خبرې، نو چې ګینې زه به هر څه پرېږدم. نه، اسباب به اختیاروم
نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه صحابي ته څه فرمایل وی او خلق په اوتړه او بیا باور بچاو کا نو دا توکل دی او چې همداسې بې مهاره بې تړلو پرېني او ته راشې په مانځو درېږې چې زما په الله څه دی باور ده. نو دا د باور نه که دا د تعطل کو اسباب دي چوټي که اسباب دي پرېښو نو چې بیا دا اوښه خوا دې خوا شي نو بس بیا خو به ستا په الله باندې اعتماد مړنګ شي وران به شي نعوذ بالله من ذلک نو دا خو ګمراهي ده بیا. نو ونتوکل علیک موږ نه خو پکې خبره لږه تفصیلي شي خو خیر ټکي معنا څه ده او تاسو موږ به کوشش دا کوو که نه چې دا دعای قنوت موږ او تاسو نیان زده کړې والله دې د هغې روح ته اجرونه او ثوابونه ورسوي خواري خپله کړې وه مور نه هم زده کړی دی استاد نه هم زده کړی دی نیکه نه هم زده کړی دی دا قاري صاحب ته او عالم ته تیر کو شرمې ګناه او کنین ورته سوچ کوو چې زه یې څنګه ویم او دا قاري صاحب او عالم صاحب یې څنګه وایي نو همیش کومه چې زما وینا د دې وینا سره یو شانتې ده او که ورکې فرق دی. ونتوکل علیک او مونږه توکل کوو پتا باندې ای الله مونږه توکل کوو توکل یعنی باور ساتو پتا باندې یاره که دا ټکي زمونږ ته کوشو د دې په چې کومه معنا ده په هغې زمونږ عمل رالو که نه زمونږ ډېرې مسلې به حل شي. د اوس وخت کې مسلمانان د غیر مسلمو په شان د رزق دپاره ډېر پریشان دي او داسې پریشان نه دي لیونې کېږي په الله بروسه ساته الله پاک ذمہوار دی. ونتوکل علیک او پتا باندې بروسه ساتو مونږه ای الله. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم